پاکستان تاریخ انساب چې منور کارګونان دغه تر ټکټ ته نه ميلاو شو ویلا ټکټ پاکلا شوی ولا په دې باندې خلکو ګنفیوشن دي سم راهم کسان ولړ دی عمران خان بنوم باندې چې کله موګټی نو دبا راضی پاکستان تاریخ انساب پارلیمنټریام ته بسم الله الرحمن الرحیم خوګو ټونکو 97 نیوز راځم صاحب زاده محمد امزا آدامه هل موجود یم غالیګی کلی کې حلقه پی کے 7 دی څنګه تاسو په درچی د انتخاباتو ورځ د ارتمه پروري ټاکلې شوې ده په دقیقہ باندې زمونږ لرنن پروگرام کې میلمده ارشد حسین صاحب چې ولال دې د حلقه پی کے 7 نه په پاکستان تاریخ نصاب چې کوم باندې هو کارکوند دی نو دوسه خبره تر کو چې سهل وړ د کمپاین په خپل باندې بیا انتخاباتو ولارد نو سهل زریدي پختونی بودی کو زمونږ سره اوسې اسلام علیکم جی وایم سلام امزدا صاحب ډیره مننه جی ا دا وایي خېر دي شکر دي الحمدلله اول خو زمون کتون کو ته خپل په جنګلو کې په لندول پازو ا بلندوال پوز کی زدا 23 27 سنه د پاکستان تاریخ انساب بانی کارکونی د بار جون 1993 او ما بیا په سوشل سکتور باندې د ټی مطلب د مختلف دغه کی ما خدمت کړې ده تجارتي کی زرا شوکت خانم د مارکیټینګ ډپارټمنټ والنتیر ام د فاند ریزینګ سید جی دا و وخت نه کلچیزا لاہور کیوما پنجابی یونیورسٹی کی نو ابیاضا پینجا کار خان صاحب سرڈر کلوز پاتشم ب مرکزی سیکریٹریٹ کیا ہو مارکیٹنگ ڈیپارٹمنٹ کی داغینہ پس زہ دنمل یونیورسٹی کی مدامیا واری کی داغی فاؤنڈر ممبر یم او بیا داغینہ پس په فلڈ 2010 کی ا ای کے ایف عمران خان فاؤنڈیشن منګ جوړ کو کم چی خان صاحب ته فنډ راوړن را شو جی. او جی نیوز په وسیله باندې او مونږه د فلت افیکټس چې کوم وو دا خو خدمتونه کړې د دې نه علاوه زپه پارټي په مختلف عہدو پاتې شېما او د خان صاحب سره په پاکستان کې د ځینش ته چیرې مونږ سره الټنوي تلی او هلی زریونی دي کړې او کرنٹلی ز د انساف ویلفير ونګ صوبایي اډیشنل جنرال سیکریټری هم د پاکستان تریکین صاحب د کی پی کې سوي جی ها جی درته وایي چې کومه حالت تو ګور نو ستا سپور ټیکټ پاندنس باندې د را روان دي پاکستان ترې کې صاحب چې کوم نور کار کو نه دي غو چې را ټیکټ ته نه مي لاو شي وړه ټیکټ واخلل سره وړه په دې باندې د خلکو کوم کنفیوژن دي دې باندې د خلکو کنفیوژن دي امزا سبستا خبره بالکل ټیک ده خو په دې کې سستا اوس ټیکلر کټوي ام کر چې خان صاحب هغه গ্রেফতার شوی نو او زمان پارک وو ماهم دریمېشت زمان پارک کې تیرې کړي نو خان صاحب په خپل وی چې یاره او سابېقي نو کې اغه دې جن سېن ریپورت ورکړو چې 60% کسانته دې ټیکټ بالکل نه ورکوم او پغه کې یو زمنګدا وڅ چې زنده ټیکټ دا وکړي ډاکټر امجد صاحب وو او نور کسان پکې وو نو ټیکټ خان صاحب مونږ تینو ووته اغه وی چیرته سره مخ کې شي د پارټي دغه او د خلکو پارټي دی کړي وا سید جی نه زمنګ سره شوق او نوی د مشري شوق ته دنه مخ کې هم مونږ صدغه نه کړو هم په پارټي سخت تراله مونږ خپل خدمت پېښ کړ مونږ همیشا د پارٹی د پاره په پا هر میدان جنگي وو د هم وسيو جهاد تمغرا وتیو ټیکټ کیز ډیر باس نه کومه ما میډیا ته شوخړه هم ده شاید تاسپا پروګرام کوي سید جی پلسټون کوم زمونږه او مرکزی رونو ماګانو چې زمو مشران بیا همږه راخړه ده بل خبره دا چې یاره د یو قبضه ګروپ په پارٹی باندې مسلط ده د دودله سره پارٹی هم ته باشوار دور اډو دو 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 کور پکور ورکر په جنگ بروستي ځبتا تر بیا خلګي مثال درکم پدی ګسلور ګروپ دی په ډی ګرام کې ډی ګروپ دی د خپل مفاد د پاره چې یاره ما تاسو څنګه ونه وای چې دودا کم د پارټي حل وکړو او د ملک کم حل وکړو نو دا, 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 دا هغه ده پر وسته هغه یو استیبلش کستې اغلس کړه منسٹر پادشي و ده دا په خوله خلک یقین کې زه یې خبره د موږ ورکرای او موږ د پارټي خدمت کړه سيد جی نو پته کوی مطلب ده چې یاره د پروپاګاندا کې یاره زماتي کټه او کتا پورته خپلندو خبره ده چې یاره د سپریم کورټ د فیصلې نه پس بټ قسمتې سره زمون په کینده شوې زمون د پارټي تړې نقصان وراسو کنه چې بیٹ زمون نه خای بیا څه مساله نه وانه بده کنفیوژن هم نه و د پاکستان تحریک انصاف امیدواران آزاد دي او زه دایو پیغام ورکوم کته ټونکو ته چې یاره یو طرف ته یو دځک سولړل چې هغه سره پخپل ځان کې چینجر واستې دي ټیک شو ډاکټر هم د سیب هغه 2013 نه مخکوم د پی کے سېون عوامي پیج نه چې دغه پوزيشنونه نه هم پیج نه بیا هغه سره بد اخلاقه دي او اغه څومره متکبره ده او اغه څومره پسپکاوی ګوري پکچو جی او رټول نه غټ خبره ده دا چې زماږه سابقه زراعت پاغه وخت زمنګ مشور و وس بغوړه شه د زمنګ پارٹی نه د موټي محمود خان چې هغه په یو صورت مخکې خپل سپیچ کی وی چې یاره عمران خان سه به چې یاره دا ډاکټر امجد سه بغل له او ډېر دی وزارت نه لیرګه سيمپلي زه او تاسو او کتونکتا دایو پیغام ورکوم چې یو طرف ته د پاکستان تر ټولو سب کار کونده چې د عمران خان په مینه مسته او بل طرف ته یو غل ولړله جي. او هغه دا وکی جی درته وای چې دا عام ولستیکم دی عام خلک دسته انتخاباته پدرو دوه داسې انتخاباته پدرو دوه داسې نه زر ګوري شخص تای نه کې مطلب منګه خو چې باد قسمتې ز منګه دا و چې یاره منګه د ډیسپلین پابندو د پارٹی او دا تاسو په دزیا ته کتون کې بدام وای چې یاره تمخ کی چرته وي جی منګه د سپیر سرور کارونه منګه خپل د جدديت شروع کړو خو د پارٹی په پا بهترین مفاد کې مونږ په میډیا نه ردو مونږ د نن جدیت کړو د خبري چې دی او د ټیکټ چې مونږ تبه افورکو مشرانو نو د مونږ مشران تر سوळी دي سید جی نو اغه وجه مطلب دا چې اره مونږ د خپل منشور او د خپل پارٹی کم زمنګ دسیپلن مونږ دغه پابند مونږ اغه شان دغه نه نه کړي خو په عوامو ته مونږ ګورو نو, نو, نو تقریبا ما خو چې د علاقه و کنه 90% خلق چې دی ا رب الكل لك غیمرا خان لوټ ورکی سیدی جی او زمنګ سره الګون ته چیلنجز دا د چیرمنګ کمپین لېټ سٹارټ کو هغه مرکز مشران وی چیرمنګ په خوشابلي اسلوبې بنده مسله حل کو خو لکه دلته او قبضه گروپو غو چر تر را چا من يغ زانه خپل و دغه کو جي. نو موږ ته د چیلنج دي چې يار زموږ سره ټایم لګ دی او تقریبا ډیر کلی دي هر کلی ته خپل میسج رسوال بیا زموږ سره استابلیشډ اشن سیستم نشته لکه څنګه چې د منیسټر سف سره سابق منیسټر سف سره داغه یو خپل هول دی ټک شو جی دغه لکه فرق ته چې يار زموږ میسج کنوې شو نو نور عمران خان دومره شعور ور کړی د قوم له چې یار هر سړې په خاو بد پوه دی د پاکستان تر کېن سب ورکر خو پوه پوه دی نو زمونږ د خپل دغه نه کمپاین ډیر مطمئن او خلک من ډیر ستای او ان شاء الله تعالی مونږه بالکل د ګډي په پوزيشن کې وبدي کې شک نشته جی زرا دوه چی وزرالله کم چی سابقه وزرالله پادشاه محمود خان سب اغه بار برخه خبره کوي چې په پی ټي اې کې کم کسان ولادي د آزاد دي خود ویم خبره دا کوي چې سومره هم کسان ولادي عمران خان په نوم باندې د چې کله هم موګټي نو د با راضي پاکستان طارق انساب پارلیمانټريان تا او زمونږ سره باقي باقي د خبري شوي چې موږ ګټو درځوبې تا نو تاسو پرې خپل سوال غواړی تاسو موږ ګټې ځای باقي تا کنه تاسو څه وایې دغه منګه بده بارګه کلیر کټ دا و چې منګه مخک هم د محمود خان او دغه تخ خلاف دا هم د غزه گروپ یو یې سو سید جی او وسخه پینځه سو بې سده خلاف یو سید جی, جی، دود خان صاحب سرغداری وکړه بالکل سید جی په دې خبره کې بالکل حقیقت ته چې رقم د سابيقين چې د یو گروپ وګنه یوازې ما متخان او نیبول الله خان او دوغلاګان یو دو دا نه میکړي دا خود ټول په یو ځای کوي کنه جی خو غي مشره هر سړی اساسي نپاټالیږي موږ ته وای نه ته ضرورت نشته سیدو جی دا یو روغ دی دا ځینې پډاګه جوړه شولې ځینې پټه دي نو ربي خلکو د ایراده د چاره بدر سلو ورځې کو بیا دوه او سردا کی امنګ عمران خان سپایانو پم باندې ډیرم ته اندره غریدي موږ خان سه موږ لکه څنګه موږ د ریس پکاوې شوې ته موږ خان سه نه پرې خوږه موږ ته ډیره پرونه شوې دي سیدو جی موږ ته پرونه شوې دي محمود خان ترپا د د نورو د پی ټی ای پی چوته تر دې ترپا چیرته سو ناراضه موږ ته موږ ناراضه نه یو موږ پخپل مقصد پخپل میشن پخپل ویجن مونږ باغی ولاړو مونږه مونږ ته پارٹی د چادنو د عمران خان پارٹی د همغ دا غسر ولاړو مونږ د درځه کم د قبضه گروپ ته مونږ د دې خلاف خداغي مقصد نه شو چې یار مونږ به تاسو ته درځو یا دا کنه دوه مونږ ته ټیکټونه مفرګړي دي په دې کې نور پټیاو مونږ ته مفر راکړي دي نو زہ د تاسو یقین ساتي چې موږ د عمران خان پسر پس بالکل نسو تباجبو کو نه په ام ګمان کې راځي او د نور چدي د عمران خان په نوم چې دو کم کاروبار شروع کړه دا کاروبار دی جی بالکل ځکه په عمران خان یادي او بیا د هغه کې نور حل ده ده چې را خپل بچي امریکا ته لیږل دي او راغلي دي اولات ګور زکه کاروبار دې عمران خان په نوم باندې وچلیدو جو بیا دي بیا پین زکه لدی اوونه چلی دنو د امریکای تر وندي او کوې ګټل نو دا به هم په تاریخ انساب کې نه دی د عمران خان مرګ لري نه دی دا به ټک دقه محمود خان او ترينه او خټک لبزي روان دي روان دي بیا درته وچی ریانزيب په خپل بنسل غوړ د واقعي په نظر راغلی دا ریانزيب په خپل بس ده وې چې زه ابلوس خپل کمپین کوم او رینزب زمادي د دې مرګرو او مخکي د غنکو مخوس دا 22 مېشتو په اسلام اباد کې اوځي وو دا کومایو یو, یو نظریه ولوي ورکرانو سید جی نو تقریبا ډیر سا وخت په اوځي وو چې راغې نه خبر شو منظما ادمایو پروګرامو مال خبر خو نه راکاو نو زه د هغه په حق دوا کوم چې الله پاک رینزب خانوبخي او زه د دې دوا کوم چې الله پاکه ځنګپدی ملکی امن راواله او دا کم الیکشن چي دا په امن آم دا او په سكون سره وشي د خیر سره او چي نور نقصان ونه شي او منګه داغه د شکایت دو پر زور مزمت کو او ان شاء الله تعالی چې زما کو کم تراغه د پی ټی ان ټون مخ په منګه د ریان زیب د قتل وجوهات معلومه او کم چې مجرمانه او کم چې دا چار چر کړی هغه لبا د پاکستان د اينو د قانون په تحت سخت نه شخص سزا ورکوي ان شاء الله دیک دی جی منشور را تخپلک بیان کی منشور زمنګا د پاکستان تریک انساب د عمران خان چې کوم منشور دی مننګا آزاد ولاړ یو نه یو زانه سپارټیست دی ټیک شو جی زمنګا اق منشور دی کمی پالستان جی د عمران خان سپم نیمه کې پاتې شو وی جی اغه زینب بیا ستړتو کم دنیه پاکستان چې موږ د پاکستانی قوم ਸਰواده کړی و اغه کې موږ پوره کار کړو او پاتیو راته او بیا راته څولس پارتياني سره د دا مې قوتونو او د مختدر قوتونو د ملک د ټول موږ ته یو شول او په دی واده یو شول چې کړه عمران خان په دی خپل منشور کې او په دی وادو کې کامیاب شو نو د سیاست ختميږي او د عالمی طاقتونو کاروبار په پاکستان کې ختميږي نو اغه د ټوله شاغلر کو زمنګ دا واده د قوم سره چې اغه عمران خان منشور او د عمران خان چې کوم ویژن او میشن نه مو پاره مونږ چيريږي سمپلي خبره ده تاسو په ځین کې خاصي سری حلقه به کې سيون د پر وسه تر تر زما اولنې د مقصد د دغه لپاره چې یاره زمږ غوړ نه مقصد بدای چې ارمون باندې عمران خان صاحب د ریه د پر برپور کوشش کوو مونږ بده نور په شان نه او چیرې لسلسکار په د شوبیر سره 200 کسان نه مونږ بده کوشش کوو چې ار سمر هم ورکران او سپوټران مونږ راوځو کړل او ان شاء الله تعالی غو پرږغو کی جی. جی. نو په سباله مونږ د عمران خان دغه د پر ریه د پر کوششونه شروع کوو پای چې زمږ د پلن دی چې یاره مونږ په نو تاریخ په نو پر ان شاء الله تعالی د ډیا له جیل مختدرنا چو سید جی. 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 جی او دا غنه پس زمږ خپل د علاقه د ډیر محروم پادشي د بل پدې کې کم کورو نو ترخیعاتیو دا شويدي درچا پیسې نوي داخلك دي پخ پخ دي دا زمنګ د عوامو د ټیکس پیسې دي او مونږ به ردي عوامو جي در ټیکس پیسې دي نو د خو قسمه زمواردو نو ردو په خوخه به هغه شان پند مونږ لګاو ازما بل ارمان ده چې یاره په چکې لري په کې بهترین سکولونه جوړ شي او بهترین پلیګراوند جوړ شي او زمنګ دا ملک چي دي مونږ چر د نور ملکونو نو مثال ملکون نور کو نوایا پمنګ سکه مې ده پمنګ ريجوکیشن کې مې ده زمنګ ملک هو د هر قسم وسایل لډکته خو پمنګ کې چې د کوم خبرو کې مې ده اغه ډېر ټیم غواړي پغه باندې دا کنه تون کې ودا ټول پووه سیدی جی چې اغه منګو سیټ کو اغه منګو لریکو نو زمنګ ملک په ان شاء الله امخ پر ترقی رواني ډېر منان ارشد حسین صرف د خپل قیمتي ټیم راکول او اجي خوګه تونکو دا ارشد حسین چې کوم د پاکستان تاریخ انساب لاړه د حلقې پکې سیونده پاره امیدوار دي او یکټی نه خه دا یقینا چې پروګرام مخخښه ان شاء الله